de actor pula se basă au da sunau cu jami wagon după ce mă ajută tot la altul, jami mă ajută tot de actor bunzu cu un barachi sarau cu bianu razuhăm bianu pas la grece de ceai mai expăl cu rochi ucru bianu a amit khabara bia eu pe bla khpul khpul walu ta sara wardu mubaraki ka u akhtar khuda akhtar de che da akhtar ura che da jumle da akhtar mun zuku mara razu khpul kuru ta razu ka cho cha khpul darlo de khpul kuru ta ji ura ji nur khuda afghanistan akhtar khuna se che da afghanistan akhtar bo ichel ta bo mur da ba de kor ta dala wartla ha ba de kor ta dala wartla والله بس د اختر ورځ خو دغه سی چې د الوکان الوکان چې دا وزي بس چا سره موټرسایکل چا سره ګاډي نو وزي بس په دا موټرسایکل او په دا ګاډي کې روان دي چیرته وزي پارک ته ولاړ سي یا بل ځای دې سیو میلې میلې ته ولاړ سي بس الوکان د خپل ټیم پاسې کې خپل اختر سره لمانځي به دا رقم یاره ډیر ښه لمانځو اختر اختر په افغانستان کې به موږ داسې کول چې کله به د ماجد څخه راووتلو یا به د یو میمن غټه میمن خانه و دغه یو مشر ارباب یا ملک دغسې میمن خانه به نو هغه کې به موږ بیا دا ډوډۍ وکړې نو ټولې ډوډۍ به مو چې وکړې هلته به مو ډوډۍ وخوړل په همغه ځای کې به د اختر مبارکۍ سره له وکړې بیا به یو د بله کور ته سره له ورتلو دلته خو دغه ځوانان ځي په چکر باندې وځي دغسې دغه اسلام آباد خوا ته ځي او اسمینډرې چې دي بیا نو دغلته یو د بل د یو مریض پوښتنې ته د یو کمزوري پوښتنې ته یا یو ډیر یو غریب وي د هغه پوښتنې ته چې ورنه شي نو هغه ګیلمن وي نو اختر په دغه رقم لمانځو موږ مو دوی د تېر کې د مینې د سیوم یا مو اصلا اینجا اید ندارم هیچ اید ندارم مو این تفلایم است یکی کلانتر است مو اصلا اید ندارم اید سیوم است که آمده روزای دشکان میکنیم پاکاری میکنیم روی دور بر خیمه خود بین خیمه را ای طرف طرف اولادای خود شتشو میکنیم کالاخ شتشو میکنیم دیگه کاری نداریم.